بسم الله الرحمن الرحيم فنم دا الله تدير زيات مهربان دي او بهد مهربان دي ورسل دا خبر مقدر دا شوروكوما لولما يا تلكم شوركن لكما خرخرما سكما دا چه كم عملين دا عمل فخفر او سرم دن پرت موجود دي خدا لفظ ترجمم دا قدا فنم دا الله چه دیر زیاد مهربان ده او بے حد مهربان ده دا آیت لولی دا آیت لولی کم کارم چه شروع کوئی نو بسم اللہ الرحمن الرحیم وائل دا دی تعلیم منتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم را کرد اور امبری وحیم چرا غلیوا نو دا غوا اقرأ بسم ربک الذی خلق لولا دخل رب ونم بانی اگر رب چا رکول خلق پیدا کرد ارسی پیدا کرو او دا ولی دا چی اولولی نو یو خوبا و دیکار کی برکت راشی دا کار با آسان شی دا اللہ مدد بشامل حال شی دا طولی پیدا خو یو غٹا پیدا اگا دا چی دا اللہ نم سڑے واخلی پا یو کار بانے نو پوراً بزیہن تو دا سوچ رازی چی دا کار دیسی دے چی دا اللہ نم دی پی واغستی شکری پی واغستی شی لیکن بعضی کارو ندیسی چی سڑی دا پی بسم اللہ ویل مناسب نخ کاری نو پتہ ولا گرے چی دا کار غلط تے چی بسم اللہ ویل پی ندی پا کار نو پتہ غلط تے کنا غلط چی غلاقی چڑتم بسم اللہ دوئی ہم دقشان ہر غلط کار کون کے چی غلط کار کئی نو آگا بسم اللہ نوئی زکا آگا تا پتہ چی دا کار دا سر غلط تے نو بسم اللہ ویل خوکیڑو پا کار ندی نو چی کار غلط تے نو دا غلط کار نا ببن شو زکر چی پتہ ولگی دے کنا کار نا روا دے نو دا ہر غلط کار نا بچکون کے ذریعیم دقا دا چمو بسم اللہ الرحمن الرحیم دا عادت بنن نجوڑ کو چی پا ہر کار بنی با بسم اللہ الرحمن الرحیم وائیو گاڑی تخیجی نا بسم اللہ وائیو خیجی و دعا اور سر مسنون وائی روڑے شورو کوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم و بسکل شورو کوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم سمرا کارونا چی مونگا کو لستل شروع کوئی لیکل شروع کوئی نو فکار کی ببرکت راشی دا اللہ مدد با شامل شی او دا اللہ مدد چی پا کم کار کی شامل شی نو آگے کس مشکل نرازی دی الحمدللہ رب العالمین طول صفتنا دا کمال اللہ لردی چی پالون کے دا طول مخلوقات دے دا گورا مونگا سر دا کمال خبر کو طول صفتونه ده کمال ده الله ده پاره دی ده الوهیت صفتونه ده الله ده پاره دی ده خدای صفتونه ده طول یو مطلب ده ده ذکر چه بعضی صفتونه دیر داسی دی چه اغا ده الله ده پاره ده دی اغا ده انسان خصوصیت ده وگه که دل تگه که دل حاجت من که دل ده انسان صفت ده ده الله صفت نده انسان حاجت مند اللہ ہچا تا حاجت نلری دا طول دنیا حاجت مند دا او اللہ ہچا تا حاجت مند دے دا طول دنیا غا تا حاجت لری مونگو گی کی گو اتا گی کی گو آرام کو ادا کی گو اللہ تر آرام ضرورت نشتے لا تأخذو سنتون ولا نوم دا دی صفاتونا بری دے اچھت دے نو زکر منگوائیو رول صفتونا دا کمال رول صفتونا دا الوحیتا و دا خدای رول دا عظمت صفتونا دا کمال صفتونا خواستی دا اللہ سر او بیا کلا سرے سوال امرازی دا رول صفتونا دا اللہ سر خواست دی دا اللہ دا پار دی نمون کو کلا کلا دا بلشیم صفت کو کنا منگوائیو دا چمن دیر خیست دی دا ون دیر خیست دا دا اسمان سمرا خیستا دے دا سمندر خیستا دے دا نور خلقوں صفت کو دا نور سیزنو نو خبر اصل دارا حقیقت دارے چی دا سمرا صفتونا چی منگا کو دا طول صفتونا دا ہر چا چی کی گی پا ہر زیک چی کی گی پا ہر وقت چی کی گی دا طول دا اللہ دا پارے دی زکا دا سمرا دا دیکھائے نا تو حسن دا سمرا خائص دا سمرا جمال چی دے دا دے خالق اللہ دے
دا یو بلډینګ صفت دی دا بلډینګ ډیر ښایسته دی نو په حقیقت کې خو دا د بلډینګ صفت نه دی دا د هغه انجینیر صفت دی چې هغه جوړ کړی دی په دې کائناتو کې چې د کوم شي صفت هم بیانېږي په حقیقت کې دا دی د الله دپاره ځکه دا پیدا کړی الله دی د دې ټول حسن د الله پیدا کړی شوی دی رب العالمین چې پالونکی د ټولو مخلوقاتو دی نو پالل څوک کوي رب مالک تم وایي حاکم تم وایي مربی تم وایي د دې کائناتو ربم الله دی پالونکی م الله دی مالک م الله دی او حاکم م الله دی قانون ورکوونکی م الله دی همدا هغه خبره به منلی کی او دا رب دی د دې رب دا لفظ راړو چې مربی پالونکی نو رب پالل کوي ماشوم د مور په خېټه کې دنم پالي د رزق بندوبست یې ورته کړی دی د هېچا د وس خبره نه ده چې د هغلته دې ماشوم ته په رزق ورسوي الله ورته رزق رسوي څنګه یې ورته رسوي د کوم ځای نه او په کومه طریقه یې ورته رسوي ټول خلک ورته حیران دي او د پیدایش نه پس هم دې پالي لویی یې هم دی دا د مور په زړه کې بې پایانه مینه چې الله اچولې ده او د دې مینې تقاضا دا ده چې د ټول تربیت مور کوي لګیا ده کنه ساتي سنبالیي دې له ډوډۍ خوړی شي نه ځان سنبالولی شي نه ځان څه پاکولی شي د کپړې بدلولی شي دا ټول انتظام چا کړی دی خو دا د رب تربیت څنګه دی پالل هغه کړی دي دې ماشوم ته د پیدا کېدو سره سم دا چل چا ښودلی دی چې ستا دپاره د دې مور په بدن کې یو ځای دی هغې کې ستا غذا ده او دا ماشوم خپله شونډه ګرځوي خپله خوله ګرځوي چې هغه ځای را پیدا کړي نو کیږي دی دا ده ته چا ښودلی دي او بیا دا چل ده ته چا ښودلی دی چې ته به شونډې ږدې او بیا به وروله زور ورکوې په یو طریقه باندې نو پی به راځي او دا پی به بیا ته تېرې دننه چې ستا معدې ته لاړ شي دا رب العالمین دا بندوبست کړی دی دا د کوم ځای نه دا پی پیدا کړی دی من بین فرس ودم لبنا خالصا صائغا للشاربين دا سیب دا پزول مادی دی یو طرف تا گندگی دا بل طرف تا وینه دا دا دی منز نا صفا سترا مزیدار خیستا زر حزمی دو والا خوندور و لذیذ مشروب اللہ رو باسی پی دا سوکی دا رب العالمین دا کار کرده دی دی ماشوم تا دا چل مغا خودلی دی او دا ماشوم تا خبلا مور چلو خی دا زناور مور چرم نشی خود ری خپل بچی ته خو هغه ته پته ده چې زما دپاره غذا چرته ده دا د رب العالمین کار دی او یوازې دغې ته هدایت نه دی کړی دا پالنه یوازې د دې نه دی کړی دا ونو بوټو دا څومره مېوې چې دي دې ته هم چل ښودلی تربیت یې کړی دی خلق کل شیء ثم هدا هر شی پیدا کړی دی او بیا ورته راهنمایي کړی دی د هغې د ضرورت مطابق دا د انګور بوټی تاسو دا نالوئ که نه په دې کورونو کې دې دې ونې ته څنګه خیږي تاسو خیال کړئ بالکل داسې خیږي لکه دلته چې څوک چل ښیي دی بالکل شعور لري عقل لري او د دو لاسونه دي او بالکل د اوږې نه رسۍ را پرانیستې ده دا یو لاس یې مضبوط کو بیا دا بل مضبوط کو نو بالکل د انسان په شان تنه بره وخیږي بیا او لږ چې بره لاړ شي نو بل ځای مضبوط پیدا کړي بله رسۍ را پرانیزي او تاوي کړي راغې ده بل طرف ته بله رسۍ او بیا وخیږي او د بیکاره شي نه خپله رسۍ نه تاوي ان رانیسي کلک خاف رانیسي او چې کله ښه مضبوط شي د هغې نه پس میوه نیسي او بیا د انګور دا غټې غټې غونچې دي خو څوک یې چې راشوکوي نو راشوکولی هم نشي ډېر زور غواړي دا چا دا رب العالمین دا کار کړی دا هغه کمال دی دا څومره څه چې پالل دي دا مخلوقات دي دا میان دي که دا د وچې زناور دي که د لمدي دي د دې ټولو د پرورش انتظام هغه کړی دی